بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سواد پور ڈاٹ کام او زیم عبد الله شیرین غتون کو داو خمغا ملم جبی تر اور سی دو ضرور صورت حال خطا سے ولی در سن خراب صورت حال او خلق تو مشکلات هم دیکھو دیسی دسی سڑے رور سی ناغا تکاوٹ اور سر لری شی جگہ شدل تے خوبصورت نظاری دی کل موسم نے واری چون کہ وقبل وس او اور ودری دا برابر سلسلہ کم ناغا رکاو شو دل دے زم سرا پرویز خان موجود اغا تپوس کو شو اغا سفر څنګه انجوائے کو دا منم جبیدا خاصه فاورس هغه سویل غوړی عبدالله بھائی جی سلام علیکم سلام رور میں من خو انجوائے ډیر خوله وکړه زبردست او لار جدا لار موږ ډیر زیات مشکلات خو بیا هم دا مشکلات نه موږ مزه هم واغسته وای واغسته په مزه ته واغسته خو مشکلات ډیر زیات دي زیات دي او ماشاءالله ډیر زیات وره یخ تکی کنه یخ خوشی خو دې تم ګرم سول من دی لګو ولا کنه دا زبردست په دې تم کې برابر یو او دغه نه دا ور ور ډیر زیات ده کنه ډیر زیات تقریبا و ته پټا وره بالکل دون وره شي ډیر خو دې ډیر مزه ته واغسته بالکل خو نه درې انتیاسب نجوم انتیاسب سوال غوړی سا تسوات لري د خپل اپ اور سره سینری د ماشا الله دا سړي چې امیزنګ او موسم ډیر یخ ته جی انجوای کو صحیح بس فن ډیر کوي صحیح ډیر مده بعد راغلی یو صحیح دسی یخلی خو جدنه ډیر وخت بعد یو ډیر وخت بعد ډیر مهرباني تاسو اگر تم کو پشا باندې زم کته چې سیان عمر روان دي هغه چې کوم نه دا هو نه راغلی دا هغه دلته خوبصورت نظارو سره سره د برابرین هون ته بندوسکی کې خپل ته هغه هم دغه سره پہله ته اپ کو ویلکم کته سوات انے پر اپ کیا کہیں گے آپ کی کیا تجربہ ہے بہت اچھی جگہ ہے یہ جی گھومنے کے لیے آنی چاہیے لیکن سردی اس وقت بہت ہے یہاں پہ بہت زیادہ اور بڑی مشکل سے ہم یہاں پہ پہنچے ہیں صحیح کیونکہ ہماری جیپ رستے میں کئی دفعہ جو پھنس چکی تھی برف میں اور سنو فال بھی ہو رہی تھی صحیح جس کی وجہ سے ہم نے کافی انجوائے کیا صحیح اور ابھی ہم گھومنے جا رہے ہیں آگے اسکی ریزورٹ پر آپ جائیں گے آپ نے وہاں پر اسکی کرنی ہے کہ نہیں نہیں اسکی نہیں ہم کریں گے صحیح جو ہے وہ ہمیں پتا نہیں ہے صحیح صحیح اس کا اور ہم نہیں چاہتے کہ صحیح ہم دور سے آئے ہیں آگے بھی ہم نے کلام وغیرہ بھی جانا ہے زبردست تو کوئی چوٹ وغیرہ لگ جائے تو صحیح صحیح یہ تو بالکل یہ تو آپ کی بات صحیح ہے آپ کو آپ اپنا سفر انجوائے کریں بہت شکریہ آپ نے یہاں پر سیاحوں کی بات سنی وہ کہہ رہے کہ ہم یہاں پر آئے اور کافی یہاں پر خوبصورت موسم ہے خوبصورت نظارے ہیں اور کافی دل فریب نظارے تو یہ سفر آپ ہمارے ساتھ انجوائے کریں ہم آگے جا رہے ہیں آپ بھی ہمارے ساتھ چلے ہوگا سیدھے گر گاؤ